السلام عليكم من موجا دي حبيب الله دولي كرون يو خير السرا فان بتوست يا حبيب الله دولي فيديو شي امي خبر اور انا نه حبيب الله ددي خوش في تو تس مبارك يا وال نوير كي نوير كا تو مبارك كنا موسى كاميرا مان شوي خا صحيح شو صحيح اه چکل یوٹیوب نہ پیسے روشی بہ وہ نہیں مو صحیح دا کنا دا یسیر دے دا احمد دا شاکیل لے دوغر دے مونا کیمرہ چپ گئی دوے مون بیل لے یسیر بے چاتا لگے تو یسیر ہم او مو تو ویڈیو نے کی او کیمرہ مین خو مو ہائر کڑے وے او ویڈیو ائی تک ہے او اس کی تے ہاں مین فون مستای و کا سپیشل لی لیجے کوم زے کیری پوی نی یغنا اخا کوی ای با یا سیرا نو اسکو ڈیرا میر بونی ٹو پوی ٹو لو او او ولم بيدل هنا لم بيدل يا اخوي او بيدل قال او بلوت دي ادم فام بيل دي نه رخصته انا شيته ده كان صحیح ده بس ای موږ سره شیر کا موږ به هغه کو صحیح تاسو نه ټول دنیا سره شیر کو تاسو ته فند پر کو مېرمونی مېرمونی الله دې زه تاسو ته جوړ کې خیر سره او اخ که شه بس نو موږ به بوس یم بل بزې ان شاء الله دا به تو ګورې بوس صحیح ده زه تو نوم به پسې یو دیږي که خیر وي بس الله دې زه ته کچې موږ بریدا بس ا تو غادم ینګ الکت په دای هغه دې پر راو غسل په ټکو دې پر او بس چې څنګه انسان خپل بیا دای موږ فیوچر دې دا و خیر سره کیپټن جوړیږي او الله قدرت تو ګره بارون لګیا دې او سره میرم دې یالله په قدرت
دا شکیل ورته هغه نه ځان پاتې کړو شیراز نه او دا پیسې وته نه ابي بولو نه وصولو ها غم پاتې شو ټیم پاتې شو موتی موتی پرون وي ویلې اجه کله نا کله ز ډیرو خاندم دا ولې خوشحالی کن الله پاک دې خوشحال ساتي خیر دعا امید چې دی چې کله زه ویډیو ولګوم نو دا هم ویډیو ولګي چې مو خبرې پکې راشي خو امید خو خپله خبره پکې کوا که نه احمد پکې ونیسه احمد ته ورلګوم ودره احمد یې احمد واسکټ بوټان نه دی ورونه خوراندي ته وګوره کې مکمل ځان جوړ کړی دی بس تیار دی ریډی دی چې په دې ټایم ته ډایرکټ نه چې په دې ټایم ته ډایرکټ نکو وتړو صحیح نه دی ځان خو یې تیار کړی دی شاکیل ته عزت ویر کړی او حریف یې چې موږ ته زیړی کړي ځکه مو واسکټ نه دی امید ته څه کوي ته مو نه ویډیو کوي که څه امید ته مو پیشې کوي که څه چل کوي ځا رسا به مو پسې رسا ولو ماشاءالله نن نظر نه دی الله اوس ته ډیر خوستا لګي په شپه ما ڈریجے تو بھی لے ڈریجے ماں تو ڈریجے
بس باتن لگی نو تو وی چ کنے گا او دی دے تو خدما شرمی تو وی چ کنے گا او گا دے بولو کمرے Thank you.
شاكيلا ما برا خديه